رأس ركبه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. سورة رعد مضامين دا معلومي دا آغا دور صورت تے پیغمبر علیہ السلام او صحابہ بان مشکلات بھی خدیر دی صورت کے دا بیان دے کہ مشرکین مکہ دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے خپل خواہش مطابق معجزات غوختل او چونکہ مسلمانان مقہور و مجبور ناغیم دا غسل چی دا معجزہ ور توقول شی یا با ایمان راری کنی کم از کم من خبر تکلیفون نخلاص شو نا اللہ تعالی جواب ور کرو چه که بطور معجزه ورته دا مخیم چه قرآن اولولی و مڑی ورسرم جوندی شی دی دام ایمان نرانی پدی صورت کے دری بنیادی موضوعات توحید رسالت او بعض بعد الموت ذکر کیجی دا اعتراضات و جوابات دی او مسلمانان تا تسلی دا الف لام را الف لام میم را سلور حروف دی مونگا عموماً وای چی دیتا مقطعات وای دا مقطعات مانا پریکڑی شوی لفظی مانا ہے دا پریکڑی شوی ذکر عموماً خدا حروف چی مونگا یو بل سر یوزایو لیکنو تڑلی وائی بیا خدا حروف دا پریکڑی وائیو الف لام میم را ایو جو برتا مقطعات ہوئی دا دے مانا مرادا چی دا اللہ کم مرادا اگا اللہ تا معلوم دا خو مفسرین ثانوی معنا ولا ورکی ثانوی معنا دویم نمبر چې ممکن د دائم امکان کې دیشی دائم امکان کې دیشی خو دې معنا ورکولو کې د صورت مضامین مد نظر ساتي چې صورت کې کوم سبجیکټ ذکر شوی هغه مد نظر ساتي نو الف اسرار سیکرٹس اسرار مانا سیکرٹس رازونا مونگو تا پختو کسو آئیو رازونا لام لطیفہ مانا باریک
باریک رازونا. میم مکارما اعلی، مکارما اعلی، او را رشد هدایت. رشد معنی هدایت. نو معنا بیداشی الفاظ حوالہ بانے اسرار لطیفہ مکارما درشد، اسرار لطیفہ مکارما درشد. تو پختو کی بہتر ترجمہ سشی، پختو کی بہتر ترجمہ شی چی اعلی او بارک رازون د ہدایت، اعلی او بارک رازون د ہدایت، سیکرٹس. صحیح. لیکن مثلا سوگ دے چانا تپوسی کیو استار کامیاب ہے راز سدے، ایسے ورطا ہوئی کہنا بزنس کی استار کامیاب ہے راز سدے، پجاب کی استار کامیاب ہے راز سدے، اوی دا سیکرٹس. صحیح. نا اللہ تعالیٰ ہوئی دا کامیاب ہے راز سدے دا سیکرٹس در خیان دردہ اعلی بارک رازون دے دایت تلک آیات الکتاب دغ آیتون دے کتاب دی. اللہ تعالیٰ فرمائی دا اوپن سیکرٹس دی، دا سشیدی من ورتو دا اوپن سیکرٹس دی. سیکرٹس با دی مانا استعمالی گی چی دا دیر قیمتی شہر ہے، او اوپن مانا چی ما تانا پٹ نہیں ساتھ لی بیا کلاو کری می جارتا. نوع اسرار لطیفہ مکارما درشد، اعلی بارک رازن درشد، تلک آیات الکتاب دغ آیتن د کتاب دی. مصلی اللہ تعالیٰ فرمائے کامیابی خودے کے دا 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 کامیابی رازون دی. انسانان ٹول پخپل زون کے کامیابی پسے منڈے ہوئے دا خلق سکے کامیابی پسے منڈے ہوئے. اللہ تعالیٰ فرمائے نبی دا خلق ایمان رل نراری کہ دا رازون دی کامیابی نو خلق ایمان رل نراری. والذی انزل الیک آہا قرآن جنا درشورتا تا دا جانب در ربانا الحق ایو حقیقت دے دا سشد دے حقیقت دے ولیکن اکثر الناس لا یؤمنون لیکن اکثر دے انسانا ایمان نرادی دا عناد دا وجی یا دا مفاد دا وجی دا تولی مصار احمد چی اکثر انسانان ایمان نرادی دا عناد دا وجی یا دا مفاد دا وجی. پس دا دو شئی جی عناد بھی یا مفاد بھی ہوئی کی پدی چی دا حقیقت دے سید خوزد دا بس دے عناد دے ہوئی کی پدی چی دا حقیقت دے خو مفاد رو بس دے چی دا دنیای مفاد میں قربانی دی. اللہ الذی اللہ تعالی غضب دے رفع السماوات رفع السماوات چلوڑی جوڑ کری دی اسمانونا بغیر حمد بغیر دستنونا. مونگا تستنی وائی تسوائی پلر پلر تسوائی ستنی وائی سوکا تا برجائی وائی دا تو تسوائی ستون ورد وائی بس داستن دکھنا صحیح. بغیر عمد بغیر دستنونا ترونہا اتاسوی بھی نہیں اللہ تعالیٰ وہ اتاسوی بھی نہیں چرتا ستمش دور تھا چرے چاہے تلا ورکڑے دے چھو او مونگا دا پیسے پہ کابل ساوی ترہ چھو والتا مجھے اسمان ستنے ہو کر دے اگا سایدون بانے والا ستنے ورکڑی دے اگا سایدون بانے والا سپورٹ ورکڑے دے. اللہ الذی اللہ تعالی غزاد رفع السماوات چدل ور جوڑ کر دی اسمانونا بغیر حمد بغیر ستنونا ترون آتا سیوی نئی سم مستوا غلل غرش او بیا اللہ تعالی برابر شو پتخت باندے استوا غلل غرش برابر شو پس باندے پتخت باندے نسنگ برابر شو. امام مالک رحمت اللہ علیہ فرمائے الاستواء معلوم دا لفظ کو معلوم دا چھ قرآن کے ذکر دے والکیفیت مجھول مجھولت او کیفیت دا اللہ تعالی دا برابر ہے پتخت یا پچوکے مانے دا مجھول لے چاہتا نہیں معلوم. والسوال عنها بدعتن اللہ دا کیفیت متعلق سوال کن کسو سوال کے اگوی دانا روا دے بس دے بانے باقیدہ ساتھی چھ اللہ تعالی ویلی دی چھ بیعظا پا حرش او پتخت بانے برابر شو خدای تا پتر ایسا سنگ برابر شو صحیح. لگا تو کٹ بانے کینے یا بدا سے کینے یا بدا سے کینے یا بدا اس پیز بندی یا بدا اس پیوبل بانے چھوڑی اس دا اللہ متعلق کم دا تصورات دا شکولے
بس صرف دغه ومنو چې الله تعالی به جسم مستوا على العرش وسخر الشمس الله تعالی سخر الشمس الله تعالی مسخر کړي نور والقمر اوس وګمې نور تصدیق نو تسخير دوه درې معنی دي یو د تسخير معنی دادا چې دا خپل فنکشن اپریټ کوي څنګه چې دوړم پیره دنه ورتاواله شوې ده پای کې څه کټ کوتای نه راولي دې دوی تسخير صحیح نه چرته بریک خرابېږي نه چرته سوشه نه پکې د تیلو ضرورت شته نه پکې موبلین ضرورت شته نه ور هالنګ غواړي نه ټیوننګ غواړي کوړي هیڅ نه غواړي نه چرته بریک خرابېږي نه اکسیلیټر خرابېږي نه واټر پمپ خرابېږي هیڅ نه خرابېږي حالانکه دا یو لویه دنیا ته روانه ده فلوټ کېږي دې ته وایي تسخیر دویم د تسخیر معنا دا ده چې دې ما مسخر کړی دی معنا یې دا ده چې تاسو ته فائدې اخلئ وداؤټ چارجز انسانان ته فائدې اخلي چرته مونږ کوڅه بل راغلی نور حالانکه سوره سولر انرژي د ورځې یو یو انسان صرف کوي سوره لونر انرژي د ورځې یو یو انسان صرف کوي څومره هوا حالانکه مونږ دلته د ګیس یو ګیلن په 253 دی که په سوځو په سوځو 260 صحیح نو اوس د ورځې مونږ سوره هوا خورو او ګندېره وباسو اکسیجن صفا زوتر خورو کاربن ډای اکسایډ ګندر او بس بل را پسند راځي کرا دی را پس سمره ډیر یو بس کوزر دی دته وای تسخیر صحیح او درې معنا تسخیر دا ده چې د خپل ټیلنټ مطابق تاسو نور انرژي ځان د پاره استعمال وینو بس چې هغه سمره ټیلنټ دی نو سولر انرژي نه دومره کار اخست څنګه سمره ټیلنټ دی نو سولر انرژي نه دومره کار اخست نو درې معنی شو سو معنی شو بریمانی وسخر الشمس والقمر مسخر کرد اللہ تعالی انور اس بوگمائے کلو یجری دا ٹول روان دے فنکشن کئی لے اجل مسمع تریو فکس ٹائم پورے نو فکس ٹائم چیغا اللہ تبالو دے چکل قیمت رضی نو دا ٹول با ٹوٹی ٹوٹی شی اللہ تعالی فرمائے و جمع الشمس والقمر دا نور او دس بوگمائے با یو ٹک کرو شی او سیڈنٹ کرو شی صحیح اللہ تعالیٰ فرمائے اذا الشمس کورت دانور با یو سر لمبو کی تور بشی او فولڈ بشی تور بشی او فولڈ بشی و اذا النجوم انقدرت ادا خو مرکز د د سپیس مرکز د نور څه شي د سپیس مرکز د سنټر دی هغه ټول په باندې ډیپند کوي دا نو ټول سور هیون دی باندې سری څه باندې ډیپند کوي په نور باندې ډیپند کوي نو بس چې نور چې هډ کوارټر ختم شو نو الله تعالی فرمایي هو اذا النجوم انقدرت دستور خو به راغله کړه اخو لا ټول به تور شي راو به ورځي ځکه چې یو طرف ته دا نور لایف ورکوي بل طرف ته دا هیولی سیستم دی دا په داسې انداز دی میګنیټک چې په یو خاص فاصله باندې دا ټول یو بل روان دي که هغه فاصله نه ګټ سرکین ټول په یو بل وخلاصيږي که فاصله لږه خرا ډسرکیږي ها نو دې خو میګنیټک پاور دومره تیز دی چې بس په یو بل ورمنډه کوي صحیح تا چې تر ډیسکوري چینل د سپیس کتل صحیح په دې کې چې وګوره یا سبحان الله په کربونو دا هیون دی باډي داسې کتلی صحیح خو تا چاته نه کتلی ټکر کوي هیڅ ټکر نه کوي او بیا بل حکمت تاسو دا الکترون او پروټان د دې کوم ګرځي د خپل سنټر نه چاپېرا نو دا انټی کلاک وایز ګرځي څنګه ګرځي انټی کلاک وایز صحیح ادا هیونلی باډی سیم ګرځي دا انټی کلاک وایز ګرځي نو مرکز نه چاپېرا دا هم انټی کلاک وایز ا موږ چې تاسو خپل ګرځو نو انټی کلاک وایز ګرځي صحیح دا نیچرل سیستم دی تاسو څه دا نیچرل سیستم دی کریم بهایا په چې دا موږ به تاسو نه ګرځو صحیح نو موږ ورته د نیچرل سیستم انټی کلاک وایز نو موږ هم د مرکز نه چاپېرا ګرځو کنه بیت الله څه دی سنټر دی سنټر اف ګریویټی هم دی صحیح نو سنٹر آف گریویٹی ہم دے دا سنٹر آف گریویٹی مکم اوز دمان دا ویلی چیزا سنٹر آف گریویٹی ہم دے نیچرلی دا سنٹر آف گریویٹی دے سمستوا للعرش وسخر الشمس والقمر کل دا طول یجری روان دیل یجری مسمات ریو فکس ٹائم پوری یو دبر الامر اللہ تعالی تدبیر کئی دا طول معاملی اللہ اس دیکھو گو را منگو دا فکر بنو زیلینز ان ٹریلینز ہیونلی باڑی گی یا اللہ
رحمو کی سر ٹکر ہونے کی رحمو کی سر ٹکر ہونے کی اللہ تعالیٰ وہی دستا فری وے 118 یا 405 خونہ دے چو پہ ایکسیڈنٹ نہ کی گی دیکھ ایکسیڈنٹ نہ کی ذکر رہے دے مدبر زیم سے کنٹرول کون صحیح میں پچھوی پہنے رہت جی مدد چو سہرہ روانہ تے پڑیر سپیڈ بانے اور دا سو ملمی سلابل سموس میں مجھے آغش بے آخر رہت سے وہ دے وڑ اوے لیک 3 ملین مار اوے ایچ ہوگی یدبر الامر اللہ تعالیٰ تدبر کے دمعاملے یفسر آیات بیان اللہ تعالیٰ پاستا دا ویزیبل نشانی آیات مانا دا ویزیبل ان سینس چتری سرچ کے نتا کو معلوم لیجیے چتری سرچ کے نبل دا اسٹرانومی والے لگی آئی دا ٹوٹ شینا دا ڈسکور کئی لعلکم بلقائے ربکم دادے دے پارا کہ تاثر اقبل پروردگار ملاقات بانے یقینو کئی کہ او دا دمرا لوی سپر پاور چلے دے کائنات اور نظام شاتا دے کہ اگر خبر ورکنی دا رشتی آدے دا خو کائنات ایکسپینشن اخو بترجمت اخو رمانی رایان مشی وهو الذي الله تعالى غضات مد الارض چه هغه خور اول د زمکا مد الارض چه هغه خور اول د زمکا وجعل فيها الله تعالى جعل فيها اچول دي پس دن د زمکا رواسيا مضبوط قرونا پس دن د زمکا د زمکا د پاس نه دي د مو ټول کوم ده روان دي د ډیر لاندې روان دي چرته هم روان دي دیر لان دیر را دیو جی اللہ تعالیٰ جعل فیہا دیر دن نے دا غنہ چھوئی جی و جعل فیہا رواسی اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے صرف پتے سرکس بانے چولے ہوئے نظمہ کا وہ سرکولیشن کئی سکئی سرکولیشن کئی نو دیر سرکولیشن سر با نا ٹوپ بینٹ کئی دل رضب اکر نیو غر را بینٹ سے نو بس گرینڈا ہل کو تلے دا صحیح کئیو غر را بینٹ سے نو گرینڈا ہل سے بس آدھاڑا چلے رہا اللہ تعالیٰ وینا دا مدن نا راوان کری بینکی گی نا صحیح دا دم را سخ ماتا کوال دی چھ دیم دے ازمہ کی طرح چاکی رگر سی صحیح وجعل فیہا رواسیا اللہ تعالیٰ اچولی دی ازمہ کی رواسیا مضبط کرونا وانہارا اروان کرے دے کہ نہرونا و دریابونا ومن کل الثمرات یدہ ہر قسم میں ہو نا جعل فیہا اللہ تعالیٰ پیدا کرے دے کہ زوجین اسنین جوڑا جوڑا زوجین اسنین ذکر پالینیشن بغیر دے جوڑی نہ کی گی نا پالینیشن بغیر دے جوڑی نہ کی گی نا نبازی میں ہوئی دا سی دی چھے دا اوئی میل او فی میل جو ٹریزی اوپر سر لگوڑ دی باقی ماہرین چی اوئی پیجن فیل او میل او فی میل دو ٹریزی اوپر سر قریب لگو لی او بازی دا سی بھی چھے دا اغی پا یو ٹری کی میل او فی میل دوڑا جین فی پا یو ٹری کی میل او فی میل دوڑا جین زی اغی دا اغی سسٹم تاوی سلف پالینیشن اغی سسٹم تا سوی سلف پالینیشن دا اغی دن ناف پل عمل شروع دا میل او فی میل وجعل فيها الله تعالى غرزولي پتے کے من كل الثمرات دے ہر قسم میں ہونا زوجی لسنین جوڑا جوڑا یغش اللیل النہارا اللہ تعالی کور کئش پا پورز باندے ان فی نشپ کور کئش پا پورز باندے دی پاو گورا اس داش پا روانا دا صحیح ورپسی روزم دا روانا دا ناغر با روز برورو دیش پیت داش برو کیجی اجدا سو رکی جی نو دا مونگ والا حصہ دا مونگ والا حصہ دا برو خان شی آغا والا حصہ آغا با تاریخ شی صحیح ذکر دا طول دنیا بانے شپا و رض دوالا پار جی شپا و رض دوالا پار جی نو پنیم دنیا بانے اے دا سی اے دا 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 ورض اس دا سی راجی دے شپے ترا روانا ہے صحیح دا شپا رو رو کور کئی دا غالی روانا ہے کم روز تکن غالی دا مسلم کے غالی روانا ہے نو دا سی اے دا رو رو دا شپا کور کئی نو دا سی راجی اگر طرف دا شپت تنوزی نو پائی باش پرا دی ہم گرار نا دی اے دا سا اے کولا صحیح اتیا دا ستا دیج دا ستا دیج نو بے وطن نوزی نو اگر طرف تورشی ادھی غاری نووتا نو دا سپین شوا
يغشي الليل النهار كوركي الله تعالى فتيش بفور دبالي إن في ذلك تاكي سرف ديكي لآيات الدلائل دي وزبل نشاني دي عقل دلائل دي لقوم العاقون پارا يتفكرون جسوك دي باني فكر كي من الله تعالى فرمي دي لتيرن پکار دي دا خبر دا آغا چا پا سمجھ کر دي شاید تيرن دي وفي الارض اپزما کے قطعون ٹکڑے تھی ٹوٹی تھی تس ٹوٹے بھائی ٹکڑے وفي الارض ازما کے قطعون ٹکڑے تھی متجاورات متصل یو بلسر متصل یو بلسر انو دیکھو گوڑے اے دا ٹکڑا دا سڑے روانی روانی روان یو مل بعد حالانکہ متصل ٹکڑا دا دا غزم کی مزاج ٹوٹلی بدل گی دا غزم کی مزاج ٹوٹلی بدلی طبیعت ٹوٹلی بدلی وفي الارض قطع متجاورات اپزما کی ٹکڑے دے متجاورات لگی دلے او بلسر وجنات باغن دے من آناب دانگرو وزرغ افصل دے ونخیل خورما دے سنوان مدے کو گورا سنوان دے تو چدو خورما اغدا سے نیر روانی او بلسر یہ سنوان دے یہ سوئے سیدھا سے بالکل متوازی روانی ہو بسر مجھے سنوان ہوئی بازی داسی بھی چھے جرن متحد دے جرن سے متفق بھی جرن سے پس مکر او جتی کی نوم آغا بائے آغا جری بھی آروت آغا یو دی اب بیا دمال تا آغا بیا پیرا نی روانی داس روانی اداس روانی آغا تغیر سنوان ہوئی لیکن کم پیرا روان دا داس سنوان دا چھے داس روان دی تغیر سنوان دی ونخيل سنوان أخر ماودي سنوان البيرل أو متوازر وان وغير سنوان أغير متوازر وان يسقى بماء واحد دا طول بطي أو دا طول وني يسقى بماء واحد دا بقول شفا يوبو باند وصلى الله تعالى فرمائي دا غيوز مكذا خرماوي كم لجي دلدي سنوان أو غير سنوان انگوران كم لجي دلدي نور فر پنی بم لگولی یو از مکدا یو حوا دا و یو ابو بانی وبکی او اللہ تعالی وئی تر دے غیر سنوان خرما را والا دا غیر لذت گورا د سنوان را والا دا غیر لذت گورا بیا انگور را والا دا غیر لذت گورا ور سره کدی برشے لگولی اگر را والا دا غیر لذت گورا صلی اللہ تعالی فرمائی او بی یو دا زمکه یو دا خاور یو دا ہوا پہ یو لگی دا مختلف قسم طبیعتنا بزاجنا و لذتنا بدے شاہتا خدای ملاڑ دے بدے شاہتا سلطے مور پسی زکوے چی ونفضل بعضا غلع بعضا فرکل او منگا فضیلت ورک ورکر دے بعضولا پا بعضو اردوی لیو بلبان نو اس پا انگورو کی نیوٹریشن فیکٹ سکم دی او پا خورماو کی اویلے بلن دی پا خورماو کی کمشن چی دے دا بل فروٹ کی اویلے بلن دے ونفضل بعضا على بعض في الاكل ان في ذلك تاكي صرف ديك الايات نشاني دي دلائل دي وزبل لقوم الاقون پارا ياقلون شاقوي عقل كي وصلى الله تعالى فرمائي چهو دو دي نوتريشن فاكت دي لخو با نوتريشن في اجدي گوري سبورا گوري نوتريشن في اجدي با گوري ابا بتا معلومي چه پا دي سنوان خورماو کسا شئ دي و غير سنوان کسا شئ دي پا دی خورماو کسی شده و دی انگورو کسی شده اکسرا دی پا دی انگورو کسی شده او پا دی ایپل کسی شده اکسرا دی پا دی ایپل کسی شده او پا پیچسو کسی شده اکسرا دی وَإِن تَعْجَب پیغمبر تا اللہ تعالیٰ وی وَإِن تَعْجَب کتر دوی دی انکار نا دوی دی انکار نا کتر تعجب کے نو واقعی دی خبر تعجب باعث ادا وَإِن تَعْجَبْ أَوْ تَعْجَبْ كَيْفَ عَجَبُ قَوْلُهُمْ نواقد تعجب باعث دی خبر دوی کم خبر اَيْذَا كُنَّا تُرَابًا چه دوی دا خبر کئی آیا کل جشمونگ خوری اَئِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِید آیا یوب شب مونگا فی خلقٍ جَدِید پیونوی پیدایش کی چه کل خوری شو اللہ تعالی دا خبر واقعی دا تعجب دا دوی دا خبر واقعی دا تعجب دا دوی وی چه کل خور سر خوری شو بیا بان خدای پیدا کئی اولائک اللذین صلی اللہ تعالیٰ وی دا سوک چی دا سی خبر کئی دی اصل کہ نا خدای منی نا دا خدای پاور منی نا خدای قوت منی
اولئك الذين داكسان لي كفروا بربهم كده كفر کرے پا پروردگار پا واولئك داكسان الاغلال في آناقهم چنونا و زنجرونا و پراتے پا ستونا و دوئے کے اغلال مانا زنجرونا تاسم زنجرو ہے ہاں چین زنجرونا و پراتے في آناقهم پا ستونا و دوئے کے واولئك اصحاب النار داكسان ملگر دور دیم فیا خالدون دی بدے کے میشے نو سے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دیل دا وارننگ یا دا ترک ورکو چی دا انکار مکوی دا اللہ دا کلام نا کنی عذاب بدر بانے رازی نو اللہ تعالیٰ فرمائی چی دا دمرا بے وقوف خلق دے دمرا عنادیان دی تا توی ویا عذاب بکر رازی اتا چی منگا چی رے عذاب با اس بایت چی چالا دا عذاب نا وارننگ ورکن چی غوی چی رخ دایتا گورا چی دا عذاب رانا چی دا خیر لار راتا وخیا یا اللہ خیر راتا پیرکی اللہ تعالیٰ دا دمرا بے وقوف زامن دا عذاب را والا وَيَسْتَعْجِلُونَكَ أَدَيْفَ غُجْلَتْ غَالِي تصم غجلت وائي كسو وائي جلد بازي زر سو وائي حيث حيث نظر پختو كسو وائي زر وَيَسْتَعْجِلُونَكَ أَدَيْ جلد بازي كَي دَتَانَ بِسَيَتِ فَعَذَابْ قَبْلَ الْخَسَنَتِ مَخْكِدْ خَيْرْنَا خیر نغواری عذاب غواری خیر نغواری عذاب غواری سورة الانعام نا سورة الانفال پیدام آیت نمبر یو دیر شو دو دیر او دری دیر يوصل يوتيا آيات نمبر يوديش وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا كَلَچُولُ اسْدَيْشِ دُوِ بَانِيَاتُنَا زَمُونَگَا قَادُونُ دَا كَافِرَا وَيْقَدْ سَمَيْنَا او منگا وارد سلیو وقت مزایا سوا پیغمبر علیہ السلام بورتا قرآن کے دیوئے بس نیو وقت مزایا سوا منگا وارد سلیو تجی سوائے منگا وارد او دوئے خبر وَلَوْ نَشَاءُ لَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا كَمُنْغَم إِرَادَهُ كُو نداس خبر منغم کولیش نو دات چی سوای دات خبري منغم کولیش إن هذا إلا أساطير الأولين ندي دا خبري مگر کسے دڑوان دے نو خلق دی نو پیغمبر علیہ السلام ولی ارور کو داس موای دو خدای کلام متعلق داس خبري مکہ وے کنی عذاب بدر باندې راشی صبر راشی عذاب ندوی کی اوسره نظر ابن حارث دیر خبیث سره ناغدا سے اسمان تر تو کہ کلا برازی قولات جب کہ عذاب را ولك ال و اذ قالوا يا تاغتو يد اللهم او الله ان كان هذا هو الحق كذا قران حقیقت استاد جانب ہم یہ نہ منو اس پکار کو داوچ سڑے داوے چی یا اللہ کذا قران استاد طرف نے حقیقت نے بیا ماتا ہدایت راکی تمہارا سوچو ہدایت رکھے خودے قدر وے رہا ہوں وے او اللہ کدا حقیقت وستا جانے بڑا مونگے نمنو فام تر علینا نرا اور مونبان حجارتا سکی من السمائے دا اسمان لا او ایتنا بے عذاب نلیم یا راول مونبان او بل دردنا کذاب سوگو نا فرسی کی چوئی چیز دے لاور اس دوز دے کہ با کف چرام دارت دا لکا غلچ غلال روانی او زان سرسوڑی چراغ ہم زن سر ہو رہی حالان کہ غلق و چغلال ازی پڑ زی صحیح زمان دا لقی و شاعر قدر و بخی اگر یو شاعر ویلو دا شاعران کو عاشق مزاد گوندی بے کو عاشقانہ شاعر وی نگر یو دیر خشاعر ویلو ابتدائی دا سی وچے چے پچل چل کے دے قدم پچل رازی پچل چل کی دا محبوب مطالب ہے چل چل کے دے قدم پا چل رازی پا خرام ناز دا خارو پا پل رازی خارو پہ جنے یہ عمر غیر ہے دیر عجبہ انداز سر جنے پا خرام ناز دا خارو پا پل رازی چی چپا دا بات پی راشی نا گہانا دا ہوا چپا پی راشی نا دا زلفی پا مخ راشی
ویچے چپا دا بات پر آسی ناگہانا وزوی سر چی مخلا والرازی تا سہران سالا لیا پر خوزوی سر چی مخلا والرازی او بیور پسی وی ہاں اغا شیر زمان مستشحب دی یعنی اغا میرے تلی ہاں غلا گر چغلا کبھی پپٹا گر دی سوک رانا چی غلا رکل کہ کئی سوزن سر لائٹ نوڑی وی غلا گر چغلا کبھی پپٹا گر دی خود زرگی غلالا جو بن کی غل راز سوچی وی زر غلا گئی نگا خو بالکل گرسے جی دید دلے رہ سر روانی وی غلا گر چغلا کبھی پپٹا گر دی خود زرگی غلالا جو بن کی غل رازی او اخیر شیر وی مرضی دیش وی مرضی دیش که هر سواہی امیرہ امیری تخلص دے چه مرضی دے عشق ہر سوائی امیرہ تا کسو کیا عشق ہوئی دا خلق کنٹرول کی نہیں کہ کنٹرول کی ہاں دا دنیا مور پلا رو تنسیتو نا کہی یاد کر دا کام کو خدای تو گورا پر شرم ہوئی دے شرم ہوئی خدای نے دیکھو بس امریکائی پس اختائی اور مصیبت صحیح ادھے لگے بکواس کئی اوری دے پلار خبر دا مور اوری نا اوری دا مشر اوری دیچا نا اوری اور لگیائی بس سوئی سو خرافات وئی نا او شاعر وئی چه مرضی دیش هر سوائی امیرا تا زرند وئی دا چه وڑا کئی نو چه صحیح وڑا نکئی منگو دا زرند خابر دل کئی تا سوئی ورد دل اول یعنی اوڑا کول نکئی غٹ غٹ رو باسی منگو ایتا دل وئی ناگا چه دل شی اب یا دا غویان دا خوراکم نی انسان ها پر نشو کولی خود غویان دا خوراکم نی ناغوی مرضی دا غش هر سوائی امیرا دا ناجول زرن دا خلیل دل رازی خشایر بن نا دیر خشایر نیو سلسلو رو کالو عمر کیوں پاس دیر پدگا اخیر عمر کیوں دا گوڑ اخراب دی خود دمر پالوان سڑے ہو جزوان سڑے بے داسیونی سر اب دلاس نشو خلاص ہو دی صحیح نما ورته ما اجزه د دسته د صحت راست لري به ما نشي نه لیکلي ما نشي نه لیکلي نسوار به هم کول کم نسوار نسوار به لیکو دا کومه زمانه کې دا پیپر چې راوته وي پر دې نه مخکې کاغذ پیپر کوم هغه داسې باري بوندي نو بس ای کې به نسوار واځو نو داسې به کوم کم دی کې خو کې نه صحیح مې نه آنو سموئے چو اسقاب اللہ اما یا کہو پیغمبر چی دویوے اللہ اما او اللہ انکان حادا او الحق وی کدا قرآن حق استا جانبنا فام تر علینا حجارتا من السمائے نرا اور مبالے تیگی دا اسمان نا اویتنا یارا ولی منتا بحضاب العلیم دردناک عذاب پیغمبر علیہ السلام وی یا اللہ چی دل او رس دوست دے کہ بکف چراغ دارد خدا بے خوبا سا پکالی چی دے ہدایت سوالے کردی خو عذاب تا پڑی ہوئی دی عذاب تا خو اللہ تعالیٰ ہوئے چی ہاں ستا بے او بل ریزویشن نمی چی دی عذاب واری نرازی پہ ہو لینا چی عذاب واری اللہ داغی وجہ ہوئی چی وما کان اللہ لیو غزبان سورہ انفال کی اللہ وما كان الله ليعذبهم نبي الله تعالى ليعذبهم چه عذاب ورکی دو علاوه انت فيهم زکا چه تیم میں اس کے موجود ہے نو ایز لانگ ایز یو آر دیر امانگس دیم آئی ویل نیور پنش دیم اللہ تعالیٰ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو ایز لانگ ایز یو آر امانگس دیم آئی ویل نیور سین اینی عذاب آن سچ لائٹ پیپل بیکاز آف یو وچی تاکل اوباسا دیا بیدے فیس گئی وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم وما كان الله مغذبهم ان دي الله غذاب ولكم كده توهم يستغفرون زكاه دي کے خلق دی ابو استغفار وے طيب کہ یو وجدارا استاد موجود ہے وجہ عذاب مرضی دے موجدارا کہ مسلمانان دی کے موجود دی غیر استغفار ورد دیر کی استغفر اللہ دی ہوئی سکے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ مجدد الاتصال رحمۃ اللہ علیہ مکتوبات کے نقل کے لیے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ہونا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ہوئے عمومی عذاب دا پارا
اصل پر دا عمومی عذاب دا پارا پا یو کمیونٹی باندے دو ہینڈرنسز اللہ تعالیٰ ہو خدر سو ہینڈرنسز دو رکا اٹھنا دو بندیزونا چرا دے دو بندیزو دا وجب عذاب میں راضی یو دا چی پیغمبر ہم اس کی موجود دے صلی اللہ علیہ وسلم او دویم دا چی مسلمانان پاکی موجود دے استغفار ہوئی مسلمان موجود دے استغفار ہوئی نو اس کو پیغمبر علیہ السلام نشتا تو استغفار کو بیام نشتا نو دا عموم عذاب نا زان بچ کولو دا پارا not only for your own self but for entire community you have to recite استغفار at least 313 times every day it will protect the entire community from the عذاب of Allah سبحانه وتعالی درے سوا دیار لزل روزانہ دور مشکل کا عمل ہے او دامنا چگیلی خام خواب طول پہ یو ظل ہوایا یو پنزوز ظل ہوایا بیا دوڑای اخرا بیا پنزوز ظل بلوخ ہوایا پہ چوبیس گھنٹے کے سلیس گھنٹے کے درے سوا دیار لزل پورا کو استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ نہ صرف دا کہ تو پروٹیکٹڈ ہے انٹائر کمیونٹی وڈ بی پروٹیکٹڈ نو واپس پر سبق تھا وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالسَّيِّئَةِ قَبْلَ الْحَسَنَةِ فَغُجْلَتَ وَتَلْوَارَ أَوْ زُرْغْوَارِ تَانَ غَذَابْ قَبْلَ الْحَسَنَةِ مَخْكِدَ رَحْمَتْنَا وَقَدْ خَلَتْ اللہ تعالیٰ فرمائی چی دیکھو گورا دا چیلنج خو آغا اتارتی تور کول پکار دی چی دا آغا دا پاور متعلق ستاسو شبئی صحیح چی لاس بے ازاد دے صحیح ورطا لاس بے ازاد دے صحیح کیا کر سکتے ہیں آپ اللہ تعالیٰ فرمائی they should look into the history what I have done to such like people the history کے نگوری چمارے دوئے کو نزناو رسر صاحب حل کٹے دے دیو جیو فرمائی چه وقت خلق من قبلهم المسلات اتا کی سر تیر شوی دے مخید دوینا مختلف قسم عذابون مختلف امتنو تا وَإِنَّ رَبَّكَ قُتَاكِ سَرَ رَبْسْنَا لَذُو مَغْفِرَةٍ لِلنَّاسِ دیر در گزر کون کے دے وَإِنَّ رَبَّكَ أَتَاكِ سَرْ رَبْسَا لَذُو مَغْفِرَةٍ دیر در گزر کون کے دے لِلنَّاسِ انسانانو تا غلا ظلمِ سرد ظلم دلی اللہ تعالیٰ فرمائی چستا خدا ہے دیر لوے حلم لری دیر لوے بردباری لری دیر لوے برداشت لے دے خلق لگیا دے اگر چیلنج گئی تو اللہ تعالیٰ بھی عذاب نہ رکھئی اِنَّ رَبَّكَ لَذُو مَغْفِرَةٍ لِلنَّاسِ غَلَا ظُلْمِهِمْ Even though they are violating the rules of Allah and challenging His authority, but still Allah subhanahu wa ta'ala is far bearing. He does ignore them. وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو مَغْفِرَةٍ لِلنَّاسِ عَطَا كِسَ الرَّبْدَ دَ مَغْفِرَتْ مَالِكْ دِ انسانانو تَا دَرْ بُزَرْتَي غَلَا ظُلْمِمْ سَرَدْ ظُلْمْ دِدُوِ اس اللہ تعالیٰ فرمائی چھر دے مانا دا ندا دے مانا دا نه ده چې الله تعالی عذاب نه ورکوي کله چې عذاب ورکوي نو هغه بیا مثالي ورکوي کله چې عذاب ورکوي هغه مونږ یو سړی چې بردباري یا غوسه کېږي نه د هغه د غوسې نه ګورېږه کوم سړی چې غوسه کېږي نه څنګه حیات مونږ تا نه ځکه ډېر ویلی وو چې ته غوسه کېږي نه صحیح نو مونږ خدای دې نه کړي که حیات ته ته غوسه شه د ده غوسه بیا مثالي یو زمونږ په شان چې هر وخت غوسه کېږي نه داسه کوي نه بس هسې غوسه وخوري صحیح وَإِنَّ رَبَّكَ لَشَدِيدُ الْعِقَابُ أَتَاكِ سَرَّدْتَا يَكِنًا سَخْتَ عَذَابُ وَرْكَوْنْكِ دِهِ وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا وَيْحَاكَ سَانْچِ كَافِرَانْ شِوِدِ لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَبِّهِ وَلِنِشِ نَازِلُ لِدِي پیغمبر بانے آيَةٌ مُعْجِزَا كما چمون والو اس معجزات دا پیغمبر علیہ السلام او فزرگونو پیغمبر علیہ السلام معجزے فزرگونو بھی خودوی بھی چھ معجزہ میریکل آف اور اون چوائس لولا انزل علی آیتم من ربی ولنشی نازلو دبان معجزہ زمون دچائز پروردگار جانبنا اس اللہ تعالیٰ جواب ورکل چھ you are not there to show them miracle that is not the responsibility and duty of a messenger در پیغمبر زی موارنے دا چھ خلقو تبسقی معجزے بقی the only responsibility of a messenger is to guide them towards صراط مستقیم that's the end معجزہ ہے سیکنڈری اگر کل بھئی کل بنی تو لو پیغمبران سر معجزے بھی نا مدی وجہ اللہ تعالیٰ ہوئی چھتا تور تقبل ڈیوٹی ہوگا ایزمار ڈیوٹی معجزے خول لگی
انما انت منذر خبر دادا چتو واد من ورکون کے ولکل قوم الهاد اد ہر قوم دے پارا اللہ تعالی یو ہادی لے گلے دے نو تم وار من ورکے او ہدایت ورکے ہدایت ورکے چی نی اقلی نو وار من ورکے اس دا غدوارا کارا کے پیغمبر السلام میں او ویور جامستان استاذی مہاری صحیح اس پاتے سے دوی ڈیمانڈ شو اس اے میریکل یو ہیو نتھنگ ٹو ڈو وے لیو دے میلون وتھ دیئر حماقت بلی بے وقوفے سرے پرے گا اللہ یعلم ما تحمل کل انسا اللہ تعالی یعلم اغپوئی جی ما تحمل کل انسا پا اغما دبان لے چھ بارئیے ہر زنانا وما تغیض الارحام او آغا چھ نقصان کئیے رحم ندمیندو وما تزدادو او آغا چھ انکریس کئیے رحم ندمیندو اللہ تعالی فرمائی inside the womb of mother what's going on that's known to اللہ سبحانہ وتعالی علوم صحیح وہ آپ کا ساتھی کہہ رہا تھا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ وہ ہے وہ تو وہ ہو گیا آج اس کا فون آیا تھا وہ آپ پہ بڑا غصہ تھا اپنے فون نہیں اٹھا تو وہ غصہ تھا تو اس نے کہا میرا غصہ اسے پہنچا دو وہ یہاں گیا کہ اللہ یعلم ما تحمل کل انسا اللہ تعالیٰ کوئی بھی پاس بانے پہ جنی ما تحمل کل انسا سے ہر مادبا سشے با رہی ہے ہر مادبا سشے نو باڈی نوز چدہ فلانا خزا یا دا فلانا غوا یا دا فلانا گاو میشا یا دا فلانا گڈا یا میز دبا سشے با رہی صحیح لیٹر نان یو کین کم ٹو نو کیوں اس کو ٹیکنالوجی تم رہا ایشوا چی بے ورطہ ہونی سی اگر چی غلط ہے مشی دادا تو جوان دن ملکری اگوی تر پرونا پوری وی ڈاکٹرانو ویچ جینای دا نن چی پیدا شیخا لگتے اللہ یعلم ما تحمل کل انسا وما تغیض الارحام او آغا چی رحمون نقصان کئی نسو نقصان کئی اللہ تعالی ویسا پدی پوئی گم چی دا رحم یعنی دا مور گومب دا بدی بچی سر سکی ڈیسیبل با پیدا کی دے او مجذوب پیدا کی دی دا دا بخپی نہیں دا دا دماغ کار نکی دا ہارٹ ٹربل دا دا کڈنی ڈیزیز بھی اینڈ سو اینڈ سو آن اللہ تعالیٰ فرمائی مخیر دا تشکیل نہ دا ما تمالی وما تغیض الارحام وما تزداد او آغا چین کریس کئی بے اضافے کئی بے دار حمون دا مور چی یو بچے بھائی دو بھائی درے بھائی ما اخبار کے لسکل وہ بچی دیئے ویسلے پیدا شیئی تھی سو وہ بچی ندا بسو رہی دا سا آو آو ما چاہتا اخبار کے لسکل وَكُلُّ شَيْءٍ عِنْدَهُ بِمِقْدَارٍ اس اللہ تعالیٰ فرمائی دے دیئے مانا دانا چھے مانا شین بے کنٹرول شوئے دے دغز ما فی صلوا وَكُلُّ شَيْءٍ عَرْشِ دَا اللَّهَ پَنِ بِمِقْدَارٍ پَيَوْ اندازہ ڈیسائیڈ دے عالم الغیب آغا اللہ تعالیٰ چھے عالم دے دپٹو والشہادہ و دخکارو الکبیر دیر لوئے دے دا صفات و پہتے بار بانے المتعال او دیر لوئے دے دا ذات پہتے بار بانے یا الکبیر او دیر لوئے دے ذات پہتے بار المتعال او دیر لوئے دے صفات و پہتے بار سوا ملکم برابر دستاتنا من آسوک اثر القولا چھ خبر پٹا سی اثر القولا بلا خبر پٹا ساتی اللہ تعالیٰ فرمائی ما تا سفر کیشتا اس حیات کو ذہن کی سری ما تا پتا لیشتا چھ دے کر ایکسپریس کی ما تا پتا ہو لگی خو اللہ تعالیٰ فرمائی ما تا خود دے دے ایکسپریس کو نمک کیوں پتا یہ دے بلین کی سری سواء منکم من اثر القولا اگر سوچ پٹ ساتی خبرا ومن جاربے او آسو جاربے چھ اوپن قیدا خبرا ومن ہوا آسو مستقبل باللیلے چھ زان پٹ ان کے دشپے و سارے بن اوتلک ان کے دے بن نہارے دروز